أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فجر ڈسکوری چینل اڑا خطا ټولو ته سلام او هرکلی وایو. نن مونږ چې کوم دی نو تاسو سره د حاجي صاحب د لاس چې کوم شاهکار دی هغه تاسو سره شریکول غواړو. حاجي صاحب دلته په خپله دیره کې چې کوم دی نو یو بوټی کې خپل د فن اظهار کړی دی، نو دا بوټی تاسو ته حاجي صاحب د دې متعلق څه خبرې شیر کول غواړي. مونږ حاجي صاحب ته بلنه ورکوو چې هغوی تاسو سره یو څو خبرې شیر کړي. حاجي صاحب، دا لوچی بوټی دی او دا چې دی نو میوې نه کوله، نو مونږ ویل چې یاره دی نه څه متبادل کار وایي. نو دې کې ما دا یو قلم مې ذخیرې والا نو راوړو، دغه د افغانستان د خوبانۍ او هغه مې دلته قلم کړو، نو هغه دې کې اوس لګېدلی دی او د هغې سره سره بیا نور ما دا قلمونه ولګول دی کې چې نوي نوي قلمونه پکې وشو. او بله یو خاص خبره پکې دا ده چې دغه دا سیو یو دوه درې قلم ماله چا راکړه. زه په دې پوه نه شوم چې دا د سیو قلم دی، خو ما خو ویل چې ګینې دا د ماله راکړه چې یاره دا د خوبانۍ قلم دی. خو هغه چې ما کله دلته ولګوه اوس مې د هغې هغه وکوته، پراګرس مې وکته، نو هغه سیو چې دی نو په دې الوچه کې ډېر ښه ولګېده او ډېر ښه دغې قلم پکې ولګېده راغه شو پکې. نو مونږ مخکې ګورو کېدای شي چې په دې الوچه کې دا سیو به څنګه کامیاب شي او څنګه به کېږي. او نو هغه دا اوس د دې به انتظار کوو. دا د سیو ډکې دی چې دا کوم پاڼې وکړي دا سیو دی، او په دې الوچه کې مونږ قلم لګولی دی دا د سیو. دې څومره ورځې وشوې؟ جی سیو قلم دی د دې تقریبا یو یاره 45 ته به ورځې نږدې کېږي. 45 ورځې تقریبا د دې وشوې چې دا قلم مونږ لګولی دی. ہاں ماشاءالله. او دې 45 کې دا د پاڼې راویستې او دا ورسره د خوبانۍ قلم مونږ لګولی. هغه سایډ ته بل قلم لګولی، د خوبانۍ قلم دی دا، نام د خوبانۍ قلم دی او دا ورسره سیو قلم. ماشاءالله. په دې یو بوټی کې چې کوم دی نو کم سه کم لس دولس قلمونه لګېدلي دي، څومره ویرایټي دي پکې. مونږ چې کوم دی نو دوه ګویو چې یاره په دې بوټی کې چې کوم دی نو دا قسمه قسم میوې وي چې یو بوټی نه چې کوم دی نو د کور ټول ضروریات پوره کیږي. نو انشاءالله دا به کامیابیږي او دې ټول کریډ به چې کوم دی نو حاجي یوسف علي ته بزي او هغوی سره مونږ دا شیر کول غواړو چې یاره همدا قسم پراجیکټ مونږ وکړو دغه دا چې کله موقع راغله. زه بس په دې خبرو سره چې کوم دی نو بس حاجي صاحب ټولو ته دعا او سلام، او په دې سره مونږ درنه اجازه اخلو. خدا حافظ، السلام علیکم.